سلامونه نیکی هلی احترامات ملګرو به درېمانه مو امید نش ټول به خشاش بشاش د محل موجود یو په کوهارد مرکز کې د ویکراوند کې هم تاسو کتلی شي او په تیرا تیرا ګلمارجان هم ور سره او د ځوان هم ور سره او د ځوان را سره منډي ترړي هم ویلې کوارد کې ډیر وګرځو وګرځو علا د خیر کې او باقی مرکز به تاسو هم خایو جناب مونږ سره ش جناب مرکز کې موجود یو په کوهارد کې او په ډیر ګڼ تعداد کې کجور ونی هم دي د تاسو کتلې شي ډیر خسته خوندور شان سیندري هم راځي او ډیر پلان شکل کې لګي دي او لاین کې ته څه دا چې له قدرتي توګه مې راختلې کا چا کړی دي نجیب سبان شا ته څه دا خلکو کړلې دي یعنی داسې اندازه لګي ها دي بزت کې وطن اگرسي دنیا مخلوق ده خلکو دا کړی او ډېر ښایسته خوندور شان سیدري هم راسي او جناب کنه قدرتي دی خو یعنی کرلی شي کنه تخمن او جناب مخکې کوهارد مرکز تاسو هم هاي مونږ سره اوسه مخکې لوکیشن به تاسو هم هاي مونږ سره ش جناب اخر کار کوهارد مرکز سره ورسي دا ځوان سکومه دی ډېر به حاله دی دلی دوره به حاله ستړی شي غاست نه څه بس چمن سور شا چمن کې سویرا هډر خستا خوندور شان سویرا بل دي لکستی او کو ته سی ساده ستړی خونه شي نه نه ستړی نه اورډر خستا خوندور شان لوکیشن دی او ټول خستا خوندور شان سرته بیک گراوند کې تاسو هم کتل شي مکمل پتوګه باندې سیندری سیندری دی او جمع ورځ هم دی مې لسا دلته کې جمع مز هم کو اس ایک ټیکټ مې دوه مځ یو بچا کر شي بل مز هم شه جنا کوهارد مرکز کې موجود یو ګلمرجان هم دی را سره ته سه ادا بصورو پکی ته پکی ژوت ان سو یو اندزن او ډیر پګند ته ذاتی پکی دی او دی جنې 17 اخصار پرې زمنده وای کنه ستړی وشي نو سندزا لگا سی وای لاین کې سورو پکی دی او سره سایت کې د بل حال دی پارکینګ ایریا دی او دا یو امیر لګیا دی سګاند سه پکی کسې دی او سره سایت کې ان ته پټی هم دی حل کروان دی پکې هم کوي او ګلواجان ادینه پهلا مخ کې مرکز ترغله کوار تا غنا نی ورغله دا پهلا ځل صح خبره کوارټ مرکز خو وګوري غا کنه دی یو را شجن اب ده نه نه حال دی ډیر خستا خوند ورشن حال دی مکمل پتو بس ګرځو انت په ګرځیدن وبستړې شي جنا دی کی وا خوان خبره بلدا دی تاسو وې سدي او دی ان تاسو سې کنه جناب دا ګارم دی چوکي ان خپې سکوم دی ګرمش ډیر زیات ورسي او دی ان تاسو سې کنه خپې دی به هی ټنډک شانی ان سر ټیکنیک هم هغې کی استعمال شه جناب دا ګارم ټنډ یا څنګه چل دی او سره ساړ کی وړ کی د بلی به می بین کای سی ساده منځ تر غلی کا سی منډو ترړو ترسي انت سے منڈو ترڑو ترسی شا تو سے آئیو خیر آگیر کڑے اللہ دا خیر کی شل علیا ٹیکالا میکالا بخور کا نا تو سے وہ کیا ہونے شاہ جناب مرکز کی موجودی اول وصول لنگر ہانے تھا لنگر ہانے کے ٹکالا میں کھالا رکھا ہوا نا بعد تاسم نور لوکیشن ہم خواہی جناب منگسر شاہ جناب دادے ناشتہ دادے گن مارجان دادے امیر دادے بل امیر جناب مرکز کی موجودی ناشتہ سکون دے گا چل لیا ٹکالے خوان مزہ ہوا کیا نا مزہ خون مزہ ہوا تیشی مزہ اور گڑی رہا ماتا وہ کڑی ڈی رہا خوان رکھو کړی ډېر خسته مزه بل کړی برابر او جناب کوارد مرکز څنګه خاني د کچوک هم راولو کړی ضرور ټرای کی کړی څه کوو کنه چر کې واه نه هم باندې نو ش جنا دا کوارد مرکز نو زابې درې مان تاسو عزت غوړن تر بل ویډیو پرې دلوي الله سامان